آدم علیہ السلام اے اللہ د محمد رسول الله په وسیله باندې زما خطا ماته معاف الله رب العزت ته فرمایل ته محمد څه پیژنې وای ما چې کله زما په وجود کې روح وکړې شو نو ما وکړه چې د عرش باندې لیکلي دي لا اله الا الله محمد رسول الله نو ما د دې خبر نه دا اندازه وکړه چې کوم الله د خپل نوم سره څوک یو ځای کړی دی یقینا چې دا ډېره لویه هستی او الله رب العزت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمای ورفعنا لك ذکرک اے نبی ستاسو ذکر مونږ اوچت کړی دی څنګه اوچت کړی دی داسې اوچت کړی دی اے ما محبوبا په دې پوره کائنات کې ماته ته دومره محبوبه چې د محبت انتها دادا د محبت انتها دادا چې په کوم ځای کې زمانو مغستلی کیږي التبستانو مغستلی کیږي کڅو کلمه وای مسلمانېږي چې کله زمانو اخلي نستانو مغستل به واجبي کله دې کلمه وای لا اله الا الله نو محمد رسول الله بوي کچری د صرف لا اله الا الله وای او محمد رسول الله ونوي نو د ایمان مکمل نه دی کلمه مکمل نه ده کوم ځای کې چې اذان ویل کیږي او خلق عبادتگاه ته راوستل کیږي اذان کیږي اشهد ان لا اله الا الله مؤذن گواہی ورکړي आवाज کوي زه گواہی ورکوم چې د عبادت لایق صرف یو الله دی البته محمد رسول الله گواہی ورکړي چې زه گواہی ورکوم اشهد ان محمد رسول الله چې محمد صلی الله تعالی علیه وسلم د الله سره رسول دی چې کله اتحیات ویل کیږي اتحیات کې چې د الله نوم ویل کیږي د قشان په محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم باندې درود هم ویل کیږي څوک حج لراځي او زما د کور نتاویږي نو استاد روزه دیدار او استاد روزه سلام به هم ما پرزګړي زی بلازمی بازه څوک داسې شته چې هغه وایي زه صرف زما او د الله د کور دیدار به وکم او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام روزه له بنظم داسې بسو کی داسې پزلو باندې بسخ سو کی هیڅوک نشته ځکه چې هر سړی د سینا دا د عشق مصطفی صلی الله تعالی علیه وسلم نه ډکه ده وی او اے آدم علیہ الصلوۃ والسلام تا چې د چا د نوم دا وسیله راکړه ماته دا ماته دومره محبوب دی چې ستا پیدایش لا نه وشوي او هغه لما نبوت ورکړی دی هغه زما نبی دی مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه فرمای چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نبوت دا مسله داسې ده لکه د پارکر پیژنه تاسو دا خلک چې بیا ډرینګ کوي ا د یو سیټ پنسل لګېدلی ای اوس پنیسس پی دا وړ په اکثر یو بلوم ټومبي لیدلې می آی ته پارکر وای نو دغه پارکر چې کوم دی دا چې کله مونږ کیږو کنه په دې باندې دایره وباسو په دې څه کو دایره پی وباسو دا پنسل کی دی خلک کنه اول دا یو سس کی دی بیا دا پنسل کی دی نقطه شروع شي د نقطې نه بیا دایره خوريږي داسې نو مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه فرمایل وای د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د رسالت مثال داسې دی وای څنګه چې دا پنسل نقطه وباسي نو دا نقطې نه دا دایره شروع شي او په اخر کې هغه نقطې ته واپس راورسي نو د نبوت ابتدا د نقطې نشوي دا یعنی د محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم د نبوت نشوي دا او اختتام هم په محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم باندې شي نو اول دا نقطه لګېدلې ده اول دا دایره جوړه شوی بای اول نقطه لګېدلې ده د نبوت اولنې تقسیم د محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم نشورو شوی دی او په اخره کې چې کله دا پارکر اوچت کړی شو نو د نبوت دایره مکمل شو نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبوت ښکارا شو کله نبوت الله رب العزت آدم علیہ الصلوۃ والسلام لا د خټي او د اوبو په درمیانس کې چې الله رب العزت نبی علیہ الصلوۃ والسلام له نبوت ورکړو نو د آدم علیہ الصلوۃ والسلام کومه توبه چې قبول شوه دا په دې میاشت محرم کې قبول شوې ده لهدا د محرم میاشت راشي موږ له پکار دی چې به دا خبرې زموږ په ذهن کې چې دا دومره معتبره او دومره معززه او دومره محترمه میاشت موږ باندې راغلي ده لهدا موږ له اعمال کول پکار دي